په خیرونه ملګرو هیله ده چې ښه روغ جوړ تکړه او تازه اوسئ. ګرانه کابل جانه دا کوم پوسټر چې تاسې ګورئ دغه ډرامه به نن ریلیز کیږي، یعنې د جنوري په 18مه نیټه باندې. نن د خالي ورځ ده. نو ګرانه کابل جانه سکرپټ چې دی دا ډرامه ما لیکلې ده او دا په دې غرض باندې لیکل شوې ده چې افغان مهاجرین یا افغان کډوال کوم چې په پښتونخوا او پاکستان کې اوسیږي هغوی خپل هیواد ته راتلو دپاره تشویق شي او د دغه روزمره بې عزتیو نه چې ورسره مخ کیږي خپل ژوند ته نجات ورکړي او په خپل هیواد کې دننه یو ښکلی ژوند ولري. نو د ډرامې سکرپټ لیکل چې دی د ناول نه وروسته دغې ته ما د نورالبشر نوید صاحب په مشوره باندې مخ ور واړولو. چار سید یوه ورځ تلي وو د سلیم راز بابا تلین او هلته زه د نورالبشر نوید صاحب سره مخ شوم. نو نورالبشر نوید صاحب ته چې کله ما خپل لومړی ناول تورغم وښودو نو ما ورته ویل چې مشره زه غواړم په دې باندې یو ډرامه هم جوړه شي او لګیا یې کار پرې کوه. هغه ورځ کې قرار پروډکشن په هغې باندې ډرامه جوړوله. بیا ما د نورالبشر نوید صاحب وویل چې ته ډرامه لیکه، یعنې ناول خو لیکلی شي خو ډرامه لیکه، ځکه چې په ډرامه کې موږ ډېر زیات کمی لرو د لیکوالانو، او که ته دومره ټیلنټ لري او ماشاءالله تکړه یې نو بیا کوشش وکړه چې ډرامه لیکه، ځکه پښتو کې د ناول لیکونکو هم کمی ده خو بیا هم څه ناڅه خلک یې لیکي. البته هغه خلک چې د لیکلو ښه وړتیا لري هغې فلم او ډرامه نه لیکي، بلکې دا ورته یو داسې بخش ښکاري چې دا باید ونه لیکل شي. نو په دغه کې یو تشه وه، ما هم د نورالبشر نوید صاحب خبره ونه غورځوله. نه پوهېږم هغوی ته به یاد شي که نه، غټ خلک دي، ورځې ورسره ډېر خلک میلاویږي، خو ما ته یاد شي. او د هغوی په مشوره باندې چې دی ما د ډرامې سکرپټونه لیکل یا فلم نامې لیکل هم شروع کړه. نو دا ګرانه کابل جانه تقریبا زما څلورمه ډرامه ده چې جوړېږي. دوه نورې هم ما لیکلي دي چې تر اوسه جوړې شوي نه دي، یو د چادري په نوم او یو اردو فلم دی ډونر صاحبه په نوم. نو هغه لا اوسه پورې پکچرایزیشن نه دی شوی. نو زما هیله ده چې دا ګرانه کابل جانه ډرامه به ستاسې ډېره زیاته خوښه شي او په دغه سکرپټونو سره به موږ پښتو ډرامې ته یو نوی انځور د خلکو په زړونو کې جوړ کړو، ځکه چې ډرامې او فلم خپل نوم بایللی دی، خپل حیثیت یې د خلکو په سترګو کې بایللی. نو کله چې انشاءالله دغسې معناداره سکرپټونه مخې ته راشي او کوم چې د ټولنې په صحیح توګه باندې نمایندګي وکولی شي نو 100% کې به دغه سکرپټونه د خلکو خوښ راځي او د ډرامې حیثیت به اوچت شي. مننه.